السلام علیکم. ډیر غټ خبر را روان دی چې اسرائیل کلیم کوي چې مونږ د حزب الله مشر چیف حسن نصر الله هغه ټارګټ کو، مطلب هغه شهید کو. ګوره د سکار وشو چې د اسرائیل ته فرانس والا وسره یو اس هغه وی چې په دوانو طرفونو کې ته جنگ مکولا وخه لومبه ځان د غزا نه فارغه ک روسته به د لبنان سره راکاږي. نو هغه ډایرک هغه سیز فایر چې کوم د فرانس او غیر ریجکټ کو او په لبنان په دارالخلافه په بیروت باندې اندادون فایرینګ شروع کو، د حد نه سیوا بمونه په ورول شروع کړو، سم مضبوطه حمله وکړه. دا پرونی د جمعې ورځې خبره ده او په هغه حمله کې دوی د اسرائیل وی چې په بیروت باندې د مضبوطه بمباری ما په دې وجه باندې وکړه چې د حزب الله کم چیف دی حسن نصر الله زمونږ مین ټارګټ دا دی. د ټارګټ کول لپاره موږ د بمباری وکړه بلاشه د عام خلکو کورونه او بلډینګز وغیرہ هغه غرزولې دي. چې دغه بمباری وکړه نو بیا خبر را لې هغه ټایمز اف اسرائیل والا او مخ ته راوړو چې د آی ډی اف والا وی چې موږ اوس چیکینګ کو ګورو لا پته نه لګي چې حسن نصر الله په هغه کې په حمله کې لګیدلې ده کنه ده لګیدلې. نو هغه ویل چې موږ ګورو چې حسن نصر الله لګیدلې ده کنه. اوس په دې کې یو خبر راغی چې حسن نصر الله نه لګیدلې، هغه ټیک ټاک دی. خو اوس بیا نه خبر دی، نن ورځ بل خبر راغی چې سی ان ان والا راپورټ کړی دی. خو وګوره سی ان ان والا راپورټ کړی دی چې اسرائیلي آرمي وی چې موږ چیکینګ وکړو او کتل چې د حزب الله کم لیډر دی کنه هغه د بیروت په حمله کې موږ ایشته دی، مطلب هغه شهید شوی دی. اوس دا ډیر غټ خبر دی خو حزب الله د طرف نه د دې کنفرمیشن نه دی شوی، هغه کنفرم کړی نه دی چې حسن نصر الله چې دی هغه شهید شوی دی. نو تر څو چې هغه نه کنفرم کړی نو دا خبره په کنفرمیشن سره څوک نشي ویلې چې په حقیقت کې حسن نصر الله لګیدلې دی، شهید شوی دی کنه لا ژوندې دی. هغه چې کله د حزب الله د طرف نه خبر راشي نو پته به ولګي. اوس ګوره دی کې د اسرائیل په دې حملو کې نه کم چې په بیروت کې په لبنان کې د مسلسل کې نو الته کې دا نه دی کتلی چې زه د حزب الله څخه نور کمانډر شو یا د چیف شو یا د هغه فوجیان شو هغه ټارګټ کوم په دې کې عام خلک ټارګټ کیږي کنه مسلسل په در په ولي څنګه چې په غزا کې عام خلک د 50 نه سیوا شهیدان کړه د قشند کې په لبنان کې مغوبل لاغسته ته سوچ وکړه د 15 لکو سیوا خلک د لبنان نه د ساوث طرف نه وتل شروع شو، څوک نارت طرف ته یو څوک شام ته وړي سیریا ته وړي خپل کورونه پرې خودل. نو دسه اندادون بمباری اسرائیل په هغه ځای کې راغسته د لبنان کې نه. اوس ظاهر خبره د ټول دنیا خو هغه ته ګوري په تماشه ده وته چې دا ظلم خدای صد حد سیوا کول په غزا کې او په لبنان کې شروع کړل. نو دسه کار وشو چې اوس د جنرال د یونایټډ نیشنز د اقوام متحده د هغه جنرال اسمبلی کې د هر پرایم منسٹر هغه سیشن وشو کنه. دا ځل 79 یو کم اتیا نمبر سیشن وشو د اقوام متحده د جنرال اسمبلی ست چې مونږ ویل وایو UNGA یونایټډ نیشن جنرال اسمبلی. نو په هغه کې د ملک صدر شو، وزیر اعظم شو، هغه راځي باقي اقوام ته مخ ته ودرېږي او هغه خپل خبر کړي چې زمونږ په ملک کې دا مسایل دي، په دنیا کې به دا مسایل دي، دا مونږ د سټیکل کو خپل خبر کړي. صحیح شو. په هغه کې چې کله اوس د اسرائیلی پرایم منسٹر د نتنیاهو نمبر راغی کنه خبره په بلا تعداد کې د نیمه نه سیوا ډیپلوماټس د هغه ځای نه ووتل او اقوام متحده کې چې کوم د سپیچ اوریدل هغه پرې خول، مطلب احتجاج وکړو د نیمو خلکو د دنیا د اقوام او هغه وی چې دا اسرائیل چې کوم راغستې دي کنه دا د حد نه سیوا ظلم دی. دا غټه خبره ده، زما خبره ته وګورئ کې دا وګوره په هغه کې د پاکستان هم تل د پاکستان پرایم منسٹر شهباز شریف دغه مال د خپل خبره مخه ته کې خو د خبره چې تواوري کنه نو تاسو پته ولګي چې دم زمون کلاسز غستل شروع کړی دي. مطلب د خبره نه دا د چې کوم خبره وکړه نو دا خبره ز تاسو ته بارها په کلاسز کې کوم اوس چې ځکه مایک دا کم کلاس ما واغستو په هغه کې دا خبره تاسو ته ما کړې دي نه مخکې هم کړې دي. نو هغه خبره دم سیم په یونایټډ نیشنز کې وکړه ورسره نور خبره وکړه د څه وکړه. ګوره اول خود اسرائیل ټارګټ کو چې د ذکر د نمبر 1 خبره د اسرائیل باندې وکړه چې د اسرائیل نه دا خپل بدل نه لیدا چې 7 اکتوبر بدل له موضوع سره پورا دا حق د چې د خپل دفاع وکم په ما باندې حمله شوی ونه دا د خپل دفاع نه کوي، دا جنگ کنفلیکټ نه دا د قصابی راغسته دا د شهباز شریف نه په یونایټډ نیشنز کې لګیاو چې دا د قصابی راغسته دا او باقي دنیا ته د ته قتل لدی په کار هغه په کار دي چې راشي دا جنگ ودرې، دا جنگ په دغه ځای کې ختم کی، عام او معصومان خلک په دغه ځای کې موږ له اکټیو کېدل په کار دي چې دا اسرائیل ودرو د دې اسرائیل لا قصابتوب ودرو او د اسرائیل ظلم په دې شکل کې راغسته دي چې د خو یو د فلسطینیانو نظم کې نسی د اغوز مکه د اغوی نه نسی. نو بیا چې کله اغوی د اغه مزاحمت کوي نو ورپسې دی چې دا خو په ما باندې حمله وکړه نو زه به اوس د دې تاسو کوم نو دی په هغه ځای کې قصابی راولي د خبره نه مطلب دا بیا یې څه چلو ګوره سیم د دې اسرائیل سره بیا انډیا یو شانت کې کړل او خبره د دا سیم د سره سونو په زرګونو زمونږ خپل اختلاف دي خو دې خبره کې وسره متفق لا خبره سیده انډیا په حق نقش قدم باندې زی په کومه باندې اسرائیل زی ګوره اسرائیل څه چل کوي د زیات زمکه ګیرول د پاره د فلسطین ډیموګرافي چینج کوي
الته کې اسرائیل غړ بزنسمنان دي د کارخانو د لپاره د کپټانو د لپاره د ځمکو ضرورت راځي نو هغه ځمکه دوی بیا د فلسطینیانو نیسي نو عام خپل اسرائیلیان نه دي عام کسان هغوی پکې په قلاره په غزا کې په مغربي کناره کې ورځي کوي د هغوی ځمکې نیسي ته سوچ وکړه 4.5 لکه پورې ویل کېږي چې د اسرائیلیان د فلسطینیانو ځمکې ته ورننوتي دي نو الته کې بیا څه چلو شي د فلسطین په ځمکه کې دننه چې بلاشه اسرائیلیان رالل او سبا دوی الته کې څه پالیسي پاس کوي نو په هغې باندې یا مطلب کار کولو والي نو الته کې خو به یو سیستم جوړوي که نه د ډیموکراسي جمهوریت خو مطلب دا چې د ووټینګ په تروبه کېږي نو چې هلته کله ووټینګ کېږي د یو پالیسي پاس کولو دپاره یو پالیسي جوړولو دپاره یو نظام جوړولو دپاره یو پولیټیکل سیستم جوړولو دپاره نو هلته به دوی ډیموګرافي چینج کړي داسې چې اسرائیلیان به سې وایي نو هغه به د خپل اسرائیل په حق کې ووټ وراچوي نو دنیا ته خو به داسې ښایي چې دا خو موږ وګوره د خلکو په خوښه باندې وکړو د خلکو منډیټ زموږ سره و دا وګوره ووټ دونه میلاو شوی دی او پکې یو پته نه چې دا په کلونو باندې هغه بوایلینګ فراک سټریټیجي ده په قلاره پکې اسرائیلیان ورنه باسلي دي اوس هغه اسرائیلیان د اسرائیل په حق کې ووټ وراچوي دا فلسطینیان نه دي نو په دې طریقه باندې هغوی هغه ډیموګرافي چینج کوي د فلسطینیانو نه ځمکې نیسي نو سیم کار خو انډیا هم کوي که نه انډیا تاسو ته بل ورځ ما ویلي ده چې کوم د کشمیر نه آرټیکل 370 لري کو نو مطلب یې چې په دغه ځای کې کوم د کشمیریانو د ځمکه ده په دغه ځای کې انډینز هندوان د باقي انډیا هندوان هغه تللی شي په دغه ځای کې ځان له ځمکې اخیستلی شي دا اوس د آر اس ایس سوچ دی د کټر هندوان هغه سوچ دی چې په دغه ځای کې مونږ د آبادي مکس کو ډیموګرافي چینج کو د مسلمانانو سره بلاشه هندوان هم آباد کو نو د مسلمانانو اکثریت به دغه ځای نه ختم شي او چې د مسلمانانو اکثریت ختم شي ونس په دغه ځای کې بیا مونږ د ووټینګ په ترو باندې چې دنیا ته بخایو چې مونږ د ووټینګ په ترو کو جمهوریت دی خپل نظام قائمولی شو نو ووټینګ خو چې هندوان سیوا شي بیا کټر هندوان آر اس اس والا سیوا شي بي جے پی والا سیوا شي خو بس دا غوی په خوخه باندې بیا کار کیږي نو سیم کار انډیا په حقیقت کې کله چې د کشمیریانو ځمکه دا غوینه په قلاره نیسي او د قشنت کې تاسو ته ویلو چې کوم وقف بل او پیش کړي ولته چې دا پاس کول غواړي په هغه باندې مسلمانانو بلاشه مزاحمت وکړو هغه هم دقه چې کومه د مسلمانانو ځمکه ده چې هغې ته وقف ځمکه ویل کېږي په انډیا کې په غټ تعداد کې د مسلمانانو ځمکه د وقف ځمکه هغه دوی په قلاره د هغې مسلمانانو نیسي دا بل یې داسې پیش کړی چې په دې وقف ځمکه باندې به دا اوس وقف بورډ سره د دې کنټرول نه د دې کنټرول به د انډین د ګورنمنټ حکومت سره نو هغه د مسلمانانو ځمکه چې کوم مدرسو ته جوماتونو ته باقي څه پراجیکټس د ویلفیر تنظیمونو د مسلمانانو د ښې د خوالي لپاره وقف شوي دي هغه دوی په خپل کنټرول کوي مطلب د هغوی دغه ځمکه نیسي او د موکیش امباني خبره ذاکر نایک کړې وه که تاسو سره ما شیر کړې وه چې د موکیش امباني د ټولو نه ایکسپنسیو د $2 ارب کور د وقف ځمکه باندې جوړ دی نو دغه شانته کې انډیا هم سیټلینګز کوي په کشمیر کې او انډین مسلمانانو سره څنګه چې اسرائیل کوي نو دغه خبره پکې شهباز شریف وکړه چې داسې کار دی چې د اسرائیل کوم ظلمونه راغستي دي که نه دنیا ته ویل چې دا به ودرول غواړي ورسره د دې څه مشابهت د انډیا ورکو چې دغه شان ظلمونه انډیا هم راغستي په کشمیر کې دا هم ودرول غواړي او انډیا ته یو که تاسو په کشمیر کې په مخ کې باندې نور راځي نو پاکستان بس ټپ اخلي پاکستان ستاسو نه وروسته کېږي نو د دې نه علاوه بیا په یوکرین کنفلیکټ باندې خبرې وکړلې د هغې نه علاوه بیا په پاورټي باندې خبرې وکړې په کلایمیټ چینج مختلفې خبرې په هغې کې وکړې په یونایټډ نیشن جنرال اسمبلی کې اوس دې خوا ته ماته وګوره که نه دا زه تا ته ښیم چې هغه ویډیو کې چې پرایم منسټر نتنیاهو نه د اسرائیل پرایم منسټر هغه رالی نو په هغه ځای کې چې کوم ډیپلومیټس وو په یونایټډ نیشنز کې هغوی څنګه دا حال پرېښود دې ته ګوره روان دي دا میډل ایسټ آی والا راغستي دي دې خو ګورې خلک روان دي ګوره دا یې نه که نه دا خلک روان دي دلته ګورې دلته کې ګوره یو کس پاسي روان دی په باره خیده دی ټول روان دي ټول بلا شي کرسۍ خالی شو خلک ټول روان دي په بار باندې دا ولې روان شو ځکه چې کله د نتنیاهو نمبر راغی دا دی په غټ تعداد کې ته خلک لیدلی شي چې دا روان دي دا چې کله د نتنیاهو نمبر راغی نو هغوی دا احتجاجن واک اوټ وکړو او په دې واک اوټ کې د ټولو نه مخکې اول ترکي والا روان شو ټیک شو اول ترکی والا روان شو ترکی والا باقي کسان چې په هغې کې مختلف مسلمانان ملکونو هغې لیډنګ یې وکړو پای کې پاکستان شو باقي نور شو ایران شو کویت شو سعودي عرب شو ټول د سیل منه روان شو چې یاره مونږ بالکل احتجاج کوو د دې سړي مونږ اړوله خبره نه وړو یو قسم د دنیا له دا میسج ورکړو چې دا دهشتګرد دی اوس به د دهشتګرد خبرې ته مونږ کینو چې بلا شي ماشومان بلا شي عام خلک یې مړه کړي پکې نور هم مړه کوي په لبنان کې روان دي دا څه غوبل دی راغستی داسې کس د داسې دهشتګرد خبرو ته مونږ نه شو کېناستی نو دوی واک اوټ وکړو اوس ته د هغه خبرې واوره هغه چې کله راپاسېدو نو هغه څه وي د هغه خبرې ته غوږ کېدو هغه دا دوه تصویران شو کړو دته ګوره ښه د عقل ته وګوره دا د یو قسم له ځان له ښه کاره مو کتو ده وی دا نه دا کومه کرلی چې راکاږلې ده دې ته وایي آی میک دا لانجه ټوله د دې نه راولاړه او په دې باندې تاسو سره ما بحث کړی انډیا میډل ایسټ اکنامیک کوریډور دا یوه لاره ده چې دا به د انډیا نه را روانېږي او داسې به مغربي ملکونو پورې ځي زه تا ته ویم دې خوا ورته وګورې دا نقشه دا انډیا ده که نه د دې ځای نه دوی لاره جوړولي والي چې دا به داسې پاس کېږي او یورپ پورې به ځي او په دې باندې به تجارت کېږي
نو اوس چې کله ته یورپ پورې داسې بوځي نو دا به د سعودي عرب نم پاس کېږي او بیا به د اسرائیل نم پاس کېږي او د سعودي عرب او د اسرائیل د یو بل سره تعلقات نشته د هغې دپاره لازمه خبره دا وه چې اسرائیل او سعودي عرب د یو بل سره تعلقات جوړ کړي نو په هغې باندې خبره روانه شوه دا د 7 اکتوبر د 13 اکتوبر نه مخکینۍ خبره ده چې په هغې باندې خبره روانه شوه چې سعودي عرب به اوس څنګه چې په ابراهیم اکارډز کې دوبۍ تسلیم کړی او مطلب یو ای تسلیم کړی او داسې به اوس سعودي عرب هم تسلیم کړي چې دا خبره روانه شوه نو د 7 اکتوبر حمله حماس والا وکړه میسج ورکړو چې د خدای ظالمانو هغوی زموږ نه ټولې ځمکې ونیولې او تاسو ورسره په قلاره روغې کوئ اسرائیل ایز سټیټ منئ اول خو ته دا خبره کېده وایي که نه چې دا سیټلینګز نه کوي نور نو هغه حمله روانه شوه نو اوس دې لارې ته نه دې ته ویلی کېږي ایمیک کوریډور نو دې نتنیاهو دغه ایمیک کوریډور تصویر په یونایټډ نیشن په جنرال اسمبلی د خپل سپیچ کې خو د کم نه چې بلا شي خلک تلیو چې دا وګوره دا مونږ هغه لاره جوړو په کومه لاره باندې به چې مونږ اپټیکل فایبرز پاس کوو په دې کې به ریلوې لاینز په دې کې به نور ساز او سامان وغیره به داسې چې د یورپ او د انډیا او د ایشیا په خپل منځ کې به تجارت ډېر زیات شي او چې کله دا تجارت ډېر زیات شي نو یورپ ته هم ډېره غټه فایده وي او دغلته کې به انډیا ته هم ډېره غټه فایده وي نو انډیا خو الریډي ده په طرف ده انډیا خو د اسرائیل په نقش قدم هم روانه ده او د اسرائیل په طرف هم ده پوره افیشلی هغه نه خپل آرمي بلا شي هلته کې د هغوی د مدد دپاره هغه بار هم تاسو ته ویلي دي نو دی وایي چې هغې سره د دې ایشیا سره زه د یورپ نه یې خپل طرف ته راواړم دوی ته ووایم چې او دا زه ستاسو د فایدې دپاره کوم دا مونږ د ایمیک کوریډور دپاره کوو چې څو پورې ایمیک کوریډور نه جوړ شوی هغه پورې ستاسو تجارت ستاسو اکانومي په بره نه خیږي نو د دې جوړولو دپاره ستاسو د اکانومي خیجولو دپاره دا جوړول ډېر زیات لازمي دي او خبرې د دې جوړولو کې خنډ څوک دی نو بیا یې بل تصویر وښودو او بل تصویر دا وښودو د کرس یې پې لیکلی کرس مطلب لعنت دوی وایي چې د دې ایمیک کوریډور جوړېدلو کې کوم به چې یورپ ته ډېره ترقي ورکړي ایشیا له به ډېره غټه ترقي ورکړي د هغې په جوړېدو کې د ټولو نه غټ خنډ دا ملکونه یې تور کړي دي یو عراق دی ایران دی بیا عراق دی بیا سیریا دی ورسره لبنان نه اخیستی دلته کې د یمن دا علاقه سیات علاقه نه د حوثیان چې کوم ځای کې دي هغې راخیستي دی ټول تور کړي دي چې دا د دې په منځ کې خنډ دی اوس د خبرې نه مطلب دا و چې تاسو زما سره په دې جنګ کې یو ځای شئ دا کوم چې زه د فلسطینیانو جینوساید مې پرو راغستی په دې کې زما سره یو ځای شئ نو چې کله مونږ دا خلک ختم کړو که نه مخ د ځمکې نه ختم کړو نو مونږ به ایمیک کوریډور جوړېدلو کې کامیاب شو نو بیا به ستاسو هم تجارت برابري زمونږ هم تجارت برابري اکانومي به ستاسو هم ښیي زمونږ به هم ښیي د ایشیا به هم ښیي په دې طریقه باندې د خلک کنوینس کول چې په هغې باندې هم خلک پوه شو چې ښه دا ته د خپل بزنس دپاره د خپل بزنس د وسعت له ورکولو دپاره خپل اکانومي ښه کولو دپاره د دومره عامو خلکو د عامو مظلومانو د عامو ماشومانو اینه تویې بالکل دا قصابي ده څنګه چې ویلی شو د پاکستان د طرف نه چې دا قصابي ده نو ته قصابي ته راغستې ده نو دا باقي مخکې ګورو چې څه چل کېږي د هغې طرف نه حوثیان هم خپل حملې نورې مضبوطې کړي یو بل بیلسټک میزایل یې پرې ورشته دې نه مخکې هایپرسونیک میزایل د حوثیانو د طرفه په تل ابیب باندې ورشتلی شوی و که نه اوس یې بل بیلسټک میزایل هم ورشتلی دی او دوی په لبنان کې د اسرائیلو په لبنان کې خپلې کارویانې ښه کافي سیوا کړلې او هغه بمباري هم ښه کافي سیوا کړله د حزب الله د طرف نه لا خبر نشته که خبر راغی د حسن نصر الله په باره کې نور څه اپډیټ رالل نو بیا به په هغې باندې جدا کلاس والو چې څه پکې و په هغې باندې به هم زه پوهه کړم اوس راته تاسو ووایئ چې په دې اقوام متحده کې کم شهباز شریف دا سپیچ وکړو په جنرال اسمبلی کې د دې سپیچ په باره کې ستاسو څه خیال دی ستاسو څه رایه ده ستاسو څه وینا ده په کمنټ سیکشن کې د خپل رایې اظهار وکړئ جزاکم الله خیر